بریا زموږ خپل زیګنده ده. لومړی ځل چې تاسو پکې کامیابی له لاسه ورکوي او ماتې خوري، هغه ځای مو خپل ذهن دی. کیدای شي حس کړئ چې 80,000 کسان ستاسو پر ضد چغې وهي او درته وایي تاسو د دې کار وړتیا نه لرئ. دا ډیره لویه ستونزه ده، خو حال یې هم اسانه دی. هغوی ته یوازې دا ووایئ، خبرې مو دیوال ته وکړئ، زه په هیڅ صورت ستاسو خبرې نه اورم. که هغوی غوښتل چې په ذهن کې مو کوټه ونیسي، ورته ووایئ زما په ذهن کې هیڅ تش ځای نشته. که مو فکر د خدای پاک له وعدو سره همغږی کړ، ستونزې به شاته پرېږدئ او له خپلو موخو ته به رسیږئ. اصلي کلی هغه فکر دی چې ستاسو په ذهن کې درګرځي. په ذهن کې مو څه څه ګرځي؟ پریکړه وکړئ چې هیلې مو د خدای پاک له وعدو سره همغږی کړئ او له ځان سره ووایئ زه پیاوړی یم، وړتیا لرم او نوښتګر یم. فکر وکړئ بریالی یاست هماغه دي چې له همدې فکر کولو وروسته به د زړه او ذهن سکون پیدا کړئ، ځکه بریا ستاسې له ذهنه پیلېږي. دا موضوع هم له سوشل میډیا اخیستل شوی.